السلام علیکم دوستانو شیر الله سترګه پر سترګه رالو بیم پارتو کې رالو او په دې ټیم کې چې کوم د تاریخ ته 20/8/2021 او د جمعه مبارک ارز دا او مزدیګره ده او سوریزی دي او موږ د مظلوم صاحب کلام په کې درته در پیش کوم ما یوټیوب چینل ته شیر الله سترګه پر سترګه سبسکرایب کوي او د فیسبوک هم ده شیر کوي مظلوم صاحب السلام علیکم جی محترم ملګرو د موجا دوړه لکه چې کوم دي سوشل میډیا ولا ملګری دي خونوالی صاحب او شیرو سترګه په سترګه او د تاسو هغه فیس ټو فیس او فیس ټو فیس نو کله کله داسې پتلوتلو کې هغه جوړ شي چې د ښځې د سر تاجوم چې پیسه به مې ګټله د ښځې د سر تاجوم چې پیسہ به می ګټله د هر مرز علاجوم چې پیسہ به می ګټله قسم دې چې نکړی قسم دې چې لیدلې می مکه مدینه وا به حجب الحاجوم چې پیسہ به می ګټله لکه تاسې یو وخت وی کنه او بس ملګری لغون تی زیاتی شي نو خبره بلغون رومان ته وبوسو کنه خبره تاسې دا چې ورزی وګدی دی لوګه ډیره ده نهاره بشي ورځي وګدی دی لوګه ډیره ده نهاره بشي تلا وړې روجي منی سه بیماره بشي وا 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 سترګې دې مړاوي شولې شوندو دې پتريونی ول لکه د ګل تر تازه خوار پاره بشي تلا وړې روجي منی سه بیماره بشي او ځان د رمضان په مازیګر کې دومره م جوړوا روجی د خلکو مکرو کیږي ګناګار بشي تلا وړی روجی منی سه بیماره بشي او د کلی غم خادی تزه خو په برقه کې پټه د کلی غم خادی تزه خو په برقه کې پټه کینه د خپل خایس د لاسه دشمندار بشي وا وا تلا وړی روجی منی سه بیماره بشي او خیر دې په نوی پیغلتوب کې به جوړم خبرې چې د ځواني نشه دی کوزه شي قلاره بشي او چې نن دې زغواړم ته بانی کوي د وخت د کمی چې ما د قبر په لور یو سینو اوسګاره بشي تلا وړی روجي منی سه بیماره بشي او چې په غربت کې نیک عمل سره خوشاله نه وي د خپل خایس نه تجارت جوړ کا مالدار بشي او بل لکه دا شعر کله کله وی شي کني یو نو شعر کنه نه چې او نه چې پتنګ چې لکه څنګه د ډیو د پاسه ګرځي وا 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 پتنګ چې لکه څنګه د ډیو د پاسه ګرځي نو د خپل کلی ماحول می د مزغو د پاسه ګرځي وا وا او دا هیڅ کله کې دې نشي چې درد جانان پریدم په مینه کې خو خلک د چړو د پاسه ګرځي او رقیب خلا انسان دی زه په دې هم خفکیږم کمچ می د جانان د اننګو د پاسه ګرځي او دا چا ویل چې خین لګي د مخ د پاسه زلپی دوکي خو خامه خا د سرو لمبو د پاسه ګرځي وا وا او د بوټي په نسبت خایست یو په دو سی واشي کم ګل چې د پېمه خو د کم سو د پاسه ګرځي اونن بیا دې د چامړي کې جړلې دي په هیګم کاګه واګه کجل دې د لیمو د پاسه ګرځي وا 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 دا یو ځل بیا د کجلو په سوې ده او نن بیا دې د چامړي کې جړلې دي په هیګم کاګه واګه کجل دې د لیمو د پاسه ګرځي او د ډیر قیمت تو خشي په کمسلو کې بے قدره د ډیر قیمت تو خشي په کمسلو کې بے قدره میدان کې اکثر ډمې د پیسو د پاسه ګرځي وا وا او اخیری شعر به دا کو چې د خزيري امکان وي دا متل دې نه کمله د خزيري امکان وي دا متل دې نه کمله کارغه د چا په کور چې د بلو د پاسه ګرځي ته سې ټولو د وخت ډېر کولو او د توجه ډېره مننه ډېره مننه دا موږ مظلوم صاحب خپل شعري موکا او ډېر زبردست انداز یو کا او چې کوم انداز کې یو کا چې سمجھدار وي نو هغه ته الفاظ الفاظ نه یاګا کو چې دعا پدې کې دغه سي امي پدې ټیم کې ډیم کې مو او د مظلوم نه خپل مشاعره مو اوردا او بس مظلوم صاحب چې کوم کلام هاي مشتاوکو او زکه چې شکل هم نو کوم مظلوم صاحب خپل غټم مو واسطه مشتا و دا دې دې را مهرباني چې مشتا مظلوم صاحب دم را ټیم را کو او مشتا دې غزل پنداس کې او به
نو بس خوشاله اوس او خدای دې ته ژوند ویل کې ویل چې موږ د خټکو دوه سپرلیا دی لکه سپرلیا مقصد دغه چې هغه دی میر دی په دغه مانې دې پہچان دی په دغې میر مانې نو نیکمال خټک موږ ډېر مننه کوو چې دی خپله ټیم موږ ته راکو او په دې ټیم کې ډیم نه د نظر اجازات اخلم په دې کلیپ ویلې چې دو ګیر چاپیره خلک راغلي دي او بس دی هم خپل سوشل کې لګیا دي په ویلې چې د کلو نه دي د نور دی الکو کوم ځای نه راغلي دی ها بغوانانو نه راغلي دی دا ډیم درته شیل ہے چاہ رہے بغوانانو نه راغلي جڑوبے کے ڈیم نشتا اور ٹک ٹاک پہ کے شروع دے بیلا دا وہ بیتاس تا ٹک ٹاک کے راسی اور بس خوشحال آباد ہو سے اور بس دینا ادھر ٹک ٹاک تے مان دے مو یوٹیوب چینل دے اور اگا دے اور ادھر ٹک ٹاک سے شروع دے بس دے بھی کی اور بس پدے ٹائم دینا نظر والکا رو دے میلو ربر سے